بسم الله الرحمن الرحیم. ټوټل کتونکو ته السلام علیکم. امید دی ښه به یې. نن زموږ ټاپک چې کوم دی هغه د 10م کلاس میتھس دی. ما مخکې څه ویډیوز جوړ کړي وو، ایکسرسایز ما کافي سال کړی وي او 3 کوېسچنز پکې پاتې دي. ویډیو کې تاسو ته سال کوم کې دا یو کوېسچن نمبر 5 دی چې د equation y plus 13 into y plus a has no linear term, find value of a. موږ له دا یو equation ناکړلی صحیح ده او په دې ایکویشن کې دا خبره کوي چې مطلب زموږ څه لینیر ټرم نشته دی، صحیح ده. چې څه لینیر ټرم نشته نو موږ ته وایي تاسو څه چل وکئ، وایي دا ا ویلیو معلوم کړئ. یاد ساتئ زموږ سره جنرال پام زه د کوادریټک ایکویشن وایم چې ا ایکس سکویر دا کوادریټک دی. که تاسو سوچ وکئ وای ویریبل دی، وای چې د دې وای څه ضرب شي وای سکویر راځي ا ایکس سکویر پلس بی ایکس پلس سی از ایکول ټو 0. په دې کې یاد ساتئ زموږ سره لینیر ټرم به کله 0 چې کله د لینیر ټرم څه ته وایي، هر هغه ټرم چې پای کې د ویریبل ډیګري زموږ سره پاور زموږ سره څه شی ونی. نو که تاسو سوچ وکئ دلته د ایکس ویریبل د پاور څه شی دی 1. که دا د وای په پام کې لیکئ ای وای سکویر پلس بی وای پلس سی از ایکول ټو 0. د وای پاور څه دی زموږ سره 1 دی. نو اوس په دې ایکویشن کې به زما سره لینیر ټرم نه کله اف که چېرته د دې لینیر ټرم کوپیشنټ 0 صحیح ده. نو په دې ایکویشن کې هم زما سره چې کوم لینیر ټرم راغی زه به د هغې کوپیشنټ 0 واخلم، ځکه زما سره خبره ګیون ده چې څه لینیر ټرم پکې نشته. نو سینس زموږ سره دا خبره ګیون دی، سینس ګیون ایکویشن زموږ سره ایکویشن چې کوم دی هغه څه په دې پام کې ګیون دی y پلس 13 y پلس 13 او دا به زما سره راشي y پلس a او ایکویشن دی از ایکول ټو 0. کلیر؟ ولې خبر ایکویشن ده. دا دواړه ضرب کړئ امپلایز دیټ دا وای لاول د دې دواړو څه په ضرب کې دی، زه ستاسو د پوهې لپاره لیکم دا به راسره راشي وای پلس ا. دا وای د دواړو سره په پراډکټ کې دی، دقسې دا پلس 13 چې کوم دی دا هم د دواړو سره په څه کې دی په پراډکټ کې دی از ایکول ټو 0. اوس دا ور ضرب کړئ وای ملټیپلایډ بای وای دا به راسره راشي وای سکویر پلس وای ملټیپلایډ بای ا وای پلس 13 ملټیپلایډ بای وای نو دا به راسره راشي 13 وای پلس 13 ملټیپلایډ بای ا نو 13 ا از ایکول ټو 0 صحیح ده. اوس که تاسو د سوچ وکئ په دې کې زما څه شي کامن دی، هغه کامن فیکټر پکې زما څه شی دی وای دی وای سکویر پلس دې نه چې تاسو وای کامن کړئ نو ا به پاتې شي دی، بلکې به زموږ څه شی پاتې شي 13 به پاتې شي او وای تر څه شی شو کامن شو پلس 13a is equal to 0. دلته equation 1 نوم ورکړئ. اوس سینس دا خبره زموږ څه given دی سینس given that the linear term is 0. لینیر ټرم زما سره څه شی دی 0 دی، مطلب چې لینیر ټرم 0 دی، د لینیر ټرم چې کوم کوپیشنټ دی دا زموږ سره څه شی دی 0 دی. نو زه به په دې ځای کې ولیکم، زه به دلته دې خوا ولیکم امپلایز دیټ. که تاسو سوچ وکئ لینیر ټرم زموږ سره 0 دی مطلب دا کوپیشنټ 0 برابر دی نو a پلس 13 به زما سره د 0 برابر شي صحیح ده. زه a معلومم 13 ورڅخه خواته په څه کې دی په ایډیشن کې دواړه طرف ته سبټریکټ کوئ a plus 13 minus 13 is equal to دا به راسره راشي minus 13 دا دواړه به یو بل ختم کړي a به برابر شي د minus 13 د a ویلیو. مطلب دا دی چې کله د a زموږ سره minus 13 ویلیو په دې ایکویشن کې به لینیر ټرم نه وي. دغسې زموږ سره یو 2 کوېسچنز نور هم دي چې هغه سال کوم. اوس ها دویم کوېسچن چې کوم دی کوېسچن نمبر 6 وایي چې د ایکویشن a x سکویر پلس 5x equal to 3 دا یو ایکویشن یې راکړلی ګیون ایکویشن دا دی چې ax سکویر پلس 5x is equal to 3 او دا خبره ګیون ده his x equal to 1 is a solution. What is the other solution؟ دا خبره ګیون ده given that x equal to 1 چې کوم دی د څه شی دی his solution آپ پر رسیدلی سه equation 1 نوم ورکړئ آپ 1 او موږ ته څه وایي find other solution of the equation. زه تاسو ته د کوېسچن مطلب یو ځل بیا موږ له دا یو
equation ناکلې ax square plus 5x equal to 3 او د یو روټ سره راکلې یو سالوشن یا روټس یو خبره ده هغه given دی چې هغه 1 دی مونږ ته وایي تاسو څه معلوم کړئ بل معلوم کړئ یو خبره یاد ساتئ چې کله یو سالوشن وي هغه given equation satisfy کوي نو او هغه given دی since x equal to 1 is solution دا زموږ سره دی question solution دی صحیح ده solution of 1 hence مطلب چې دا به satisfy کوي نو implies that په دې کې put کوي a او د x په ځای به put کوم 1 زه اول د a ویلیو معلومم صحیح ده چې دا s مطلب کانسټنټ دی خو د c شی دی نو دلته به راسره راشي سکویر د x په ځای مې 1 ولګاو سکویر په خپل ځای پلس دلته به راسره راشي 5 into 1 equal to 3 صحیح ده که تاسو سوچ وکئ په a باندې تاسو سکویر واخلئ نو زموږ سره ساری په 1 باندې سکویر واخلئ نو 1 راشي پلس 5 equal to 3 که a د سره ملټیپلایډ کړئ نو زموږ سره څه شی راځي دا راسره راځي a plus 5 equal to 3 implies that که دا 5 تاسو وړاندې شفټ کړئ هغه طرف ته زه a معلومم شفټ کېږي نه خو دواړه طرف ته ماینس شي دلته به ډایرکټ ختم شي نو a به زموږ سره برابر شي د 3 minus 5 او تاسو ته پته ده په یو سړي 15 روپۍ قرض یې درې پکې ورکړي څو پاتې کېږي 2 روپۍ قرض پې پاتې کېږي نو د a ویلیو زما سره د -2 برابر شوه صحیح نه دا -2 راوړئ او دلته پوټ کړئ نو زموږ سره یو کوادرټیک ایکویشن جوړ شي نو put a equal to -2 in equation دا د equation لپاره شارټ کټ دی n1 په 1 کې دلته پوټ کړئ نو زموږ سره به راشي implies that -2x square او دلته به راسره راشي plus 5x is equal to 3 اوس د ده نه زه ماینس کامن اخلم -1 لاول لا 3 دی خو راشفټ کړئ نو دا به زموږ سره برابر شي -2x square minus 5x minus 3 is equal to 0 صحیح ده که تاسو ته ماینس کامن واخلئ دا پلس دی که تاسو د دنه ماینس کامن واخلئ دا به زما سره په دې پام کې دا ایکویشن نشي دا به راسره راشي ماینس ترې را کامن کوئ دا به راسره راشي 2x سکویر او دلته به راسره راشي -5x او دلته به راسره یاد ساتئ چې کله دا ماینس بار ته وځي پلس به پاتې کېږي +3 is equal to 0 دا اصل کې ماته -1 کامن واغسې نو زه په دې کې په -1 ډیوایډ کوم د ایکویشن دواړه طرف ته مې په -1 ډیوایډ کړم دا دواړه به یو بل کینسل کړي زما سره به راشي 2x سکویر minus 5x plus 3 is equal to 0 صحیح نه 0 چې تاسو په څه ډیوایډ کړئ 0 راځي without د 0 نه ګوره 0 په 0 نشي ډیوایډ کولی ښه اوس که تاسو دې ایکویشن ته وګورئ دکې زه د x ویلیو معلوموم کوادرټیک ایکویشن په فیکټرایزیشن کېږي چې د ضرب نه سیډونو ضرب راشي دا -5x په دوه ټوکرو کې تقسیموم چې د ضرب نه +6x سکویر راشي نو که دا -5x زه داسې ولیکم په دې کې تاسو ته ربط کې وکړم دا -5x زه لیکم -3x -2x ځکه فرض کې یو سړی دی 3x په یو قرض دی 2 په بل قرض دی ټوټل قرض په څومره شو 5x او دا دواړه ضرب کړئ دا چې تاسو -3x کله د -2x سره ضرب کړئ -3 +3 2 6 او x multiplied by x x square نو دا به زه داسې ولیکم implies that 2x square -3x -2x plus 3 is equal to 0 صحیح ده که تاسو سوچ وکئ په دې دواړو کې څه کامن دی x پکې کامن دی x ترې را کامن کړئ نو زما سره به راشي x چې تاسو کامن واخلئ دلته به زما سره 2 او دلته یو x به پاتې شي -3 به پاتې شي په دې دواړو کې څه کامن دی په دې کې یو دا -1 کامن دی بل پکې څه کامن نشته دلته به زما سره راشي 2x -3 is equal to 0 یاد ساتئ د پلس نه چې کله ماینس وځي دا ماینس کېږي ځکه یې ماینس ضرب ماینس بېرته پلس د مخکې ته اوس پلس پاتې شوی ماینس ضرب پلس بېرته ماینس دې دواړو کې 2x -3 کامن دی implies that 2x -3 او دلته به راسره راشي x -1 is equal to 0 د دې دواړو پراډکټ 0 دی مطلب یو 0 دی یا بل 0 دی نو 2x -3 equal to 0 r او دلته به زه ولیکم x -1 equal to 0 نو 3 دې شفټ کړئ نو 2x په زما سره برابر شي د 3 او دلته هم په 2 ډیوایډ کړئ په دې کې هم په 2 ډیوایډ کړئ دا دواړه به یو بل کینسل کړي نو x په برابر شي د 3/2 د دې نه دغه شفټ کړئ نو x په برابر شي د 1 نو که تاسو سوچ وکئ x equal to 1 خو ګیون چې دا سالوشن دی هغه دویم سالوشن یې څه شو هغه 3/2 شو نو سالوشن سیټ زموږ سره راغی سالوشن سیټ زموږ سره راغی 3/2 او 1 نو ها دغسې بل یو کوېسچن دی زموږ سره لاست نمبر زه لا اول دا بورډ صفا کوم
کوېسچن کې زموږ سره وایي چې what is the positive difference of the roots. موږ له یو equation ناکلی وایي د positive difference د roots معلوم کوي. صحیح ده. هغه equation دا دی، تاسو کوېسچن بکس نه لیکلی شئ، خو زه به ډایرکټ دا equation ولیکم چې x square minus 7x minus 9 is equal to 0. او required پکې څه دي؟ required پکې دا خبره ده چې what is the positive difference of the roots of this equation. مطلب د دې equation دوه روټس دي، نو چې موږ یې ډیفرنس والو، خو ډیفرنس یې داسې والو چې موږ له پازیټیو ویلیو راکړي، نو هغه څه شی دی هغه معلومول غواړي. نو زه اول سالوشن، زه اول د روټس معلوموم چې x square minus 7x minus 9 equal to 0. دته مې equation 1 نوم وایه. او تاسو ته جنرال فارم د کوادرټیک فارمولې معلوم دی چې کوادرټیک اکویشن جنرال فارم معلوم دی تاسو ته، فارمولې نه ساري، او پلس سی از ایکول ټو 0 دا 2 شو. صحیح ده. دا په فیکټرایزیشن کې په کوادرټیک فارموله یې کومه، دا دواړه کمپیر کوي، نو د ا په ځای باندې سره کمپیر اکویشن 1 and 2 دواړه کمپیر کوي. ا به زما سره برابر شي د 1، بی به برابر شي -7 او سی به برابر شي د څه شي د -9. صحیح ده. په دې ما الریډي ویډیوز جوړ کړل. ها اوس که تاسو as we know that by quadratic formula تاسو ته پته ده چې هغه د موږ سره برابر دی -b پلس ماینس، او دلته به زما سره راشي b سکویر minus 4ac divided by 2a. په دې کې دا ویلیوز پوټ کوي، نو x به زما سره برابر شي ماینس د b ویلیو چې کوم ده تاسو ته پته ده ګیون ده -7، دلته به راسره راشي پلس ماینس، او دلته به راسره راشي -7 سکویر ماینس، او 4 په خپل ځای د a ویلیو چې کوم ده 1 ده، او د سی ویلیو چې کوم ده هغه زموږ سره -9 ده ډیوایډډ بای 2، او د ا په ځای څه شی دی هغه 1 دی. نو دا به زموږ سره برابر شي x به زموږ سره برابر شي ماینس ملټیپلایډ بای ماینس پلس، دلته به راسره راشي پلس ماینس، او په دې کې به راسره راشي دا به راسره راشي 49. صحیح ده. او دا به راسره راشي 36 ماینس در به ماینس پلس ډیوایډډ بای 2. که تاسو دا دواړه جمع کوئ نو دا به زما سره جست لایک دیس شي چې x is equal to 7 پلس ماینس. صحیح ده. او دا دواړه جمع کوئ نو 5 ها، او دا به شي 7 او 8 85 به زما سره راشي ډیوایډډ بای 2. مطلب یو روټ چې فرض کړه هغه یو روټ چې x1 شوی، لاولنی روټ یې x1 شو، نو هغه به برابر شي د 7 پلس، او دلته به راسره راشي 85 ډیوایډډ بای 2، او فرض کړه هغه دویم یې راسره x2 شو. صحیح ده. ها x د دې دواړو نه جنرال دی، نو دا به زما سره برابر شي د 7 ماینس 85 ډیوایډډ بای 2. د دې دوه روټس چې ما یو ته x1 وایي بل ته مې x2 وایي. اوس که تاسو سوچ وکړئ زه پازیټیو ډیفرنس معلوموم، نو پازیټیو ډیفرنس لپاره زه داسې چل کومه x1 نه x2 ماینس کومه x1 ماینس x2. نو که تاسو x1 په خپل ځای باندې ولیکئ نو 7 پلس، او دلته به راسره راشي 85 ډیوایډډ بای 2 ماینس، او دلته به راسره راشي 7 ماینس 85 ډیوایډډ بای 2. تاسو داسې چل وکئ LCM زموږ سره 2 دی. صحیح ده. نو 2 چې په 2 ډیوایډ کوي 1 راځي، او دا به راسره راشي 1 چې د دې څه ضرب وخورو چې دغه خپل ځای باندې راشي 85 ماینس. صحیح ده. اوس دغه یو په خپل ځای، دلته دا LCM چې په 2 ډیوایډ کوي 1 راځي، 1 چې د دې شي څه ضرب شي دا ماینس مې په خپل ځای ولګوم، نو واپس دغه راځي، دا به زموږ سره راشي 85. نو دا به زموږ سره برابر شي 7، او دلته به راسره راشي 85، دا ماینس ور ضرب کوي، دا به راسره راشي -7، او دا به ماینس ضرب ماینس پلس 85 بشي ډیوایډډ بای 2. صحیح ده. ها یو 85 انډر روټ دا دی، بل دغه دی، نو زموږ سره څو شو ټوټل 2 85 انډر روټ شوې، او ډیوایډډ بای 2 په خپل ځای، دا دواړه به یو بل کینسل کړي، نو هغه پازیټیو ډیفرنس زموږ سره څه شی راغی، هغه زموږ سره په دې ځای کې بس ولیکم 85 انډر روټ راغی. صحیح ده. نو دا درې کوېسچنز پاتې. نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله ریډیوسیبل اکویشن کوو. که په دې کې چا څه مسله تاسو زما نه کمنټس کې تپوس کولی شئ، یا په ډسکرپشن کې ما خپل ټوټل ډیټیل ورکړي دي، تاسو ډسکرپشن د ویډیو وګورئ، د واتساپ نمبر شو یا ایمیل شو، تاسو زما نه په ذریعه هم تپوس کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ.